درې مشهور لوبغاړي نثار احمد بهاوي، احمد ولي هوتک او باز محمد مبارز نن د کابل په تایمنی کې د راتلونکو ټاکنو لپاره د نوملیکنې یو مرکز ته تللي وو. دوی درې واړو خپلې تذکرې د ټاکنو لپاره راجستر کړې. دغو لوبغاړو له خلکو غوښتل چې د رڼو او شفافو ټاکنو لپاره نوملیکنه وکړي. دوی خلک دې ته هم وهڅول چې د نوملیکنې پروسه دې چټکه کړي. د تکواندو لوبغاړي نثار احمد بهاوي وویل دې مرکز ته د دې لپاره راغلي چې خلک په یوه ډیموکراتیکه پروسه کې ګډون ته تشویق کړي. هغه د امنیت د تامینولو غوښتنه هم وکړه. ما منیس یک شهروند افغانستان، مسئولیت ماست که همگی باید د این پروسه ملی اشتراک کنیم. پس از تمام مردم افغانستان خواهش میکنم به خاطر حفظ دستاوردهای گذشته ما د انتخابات اشتراک کنند. احمد ولی هوتک چې د فری فایټ لوبغاړی دی، له خپل بل مسلکي ملګري باز محمد مبارز سره د رایې ورکوونکو د نوملیکنې دې مرکز ته حاضر شوي وو. دواړو وویل چې راتلونکي ټاکنې مهمې دي او د دغو ټاکنو د شفافه ترسره کولو او نویو څیرو ته د رایې ورکونې لپاره د خلک نوملیکنه وکړي. نن زه خپل ملاتړ د انتخاباتو له دې پروسې نه اعلانوم او غږ کوم په ټولو هیوادوالو نه چې راشي خپل هغه ښه استازي، ځوان استازي د یو ښه فکر استازي وټاکي. د محل ثبت نام رای دهندهان آمدیم و تصمیم گرفتیم که امو وظیفه دینی و اسلامی و انسانی خود انجام بتیم. در ټاکنو خپلواک کمیسون وای په تیرو 12 ورځو کې چې د رای ورکوونکو د نوملیکنې بهیر پیل شوی، تر پرونه 15,500 او 303 رای ورکوونکو نوملیکنه کړې ده. په دوی کې 101,000 او 800 ښځې دي. یوازې 2 اهل هنودو نوملیکنه کړې ده. د دې کمیسون په وینا تر لومړۍ ورځو اوس د نوملیکنې بهیر یو څه چټک شوی دی. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.